دا هغه ځای دی چې پوره دنیا کې په نقشې کې دا اوچت کعبه کعب اوچت ځای ته ویل کېږي. دغه وجه د کعبین د ټخنو ته دا پړکي چې دې ته هم کعب ویل کېږي. دا په دې بدن کې اوچت ځای دی دی کې په خپې کې. نو دا په خانه پوره دنیا کې دا اوچت ځای دی. او موجوده سایزدانان چې کوم دی هغه دا وایي چې بره مونږ لاړو نو بره مونږ وکتل نو بره نه منځ کې خالص چې کوم دی هغه دا خانه کعبه ده. یو دا دویم د شپې چې تیاره شي ټول ځایونه چې کوم دی هغه تیاره تیارهوي، لیکن دوه ځایونه بره نه پړقېږي، بره نه اسمان نه پړقېدلي ښکاري. یو مسجد نبی د نبی علیه الصلاة والسلام چې کوم ځای کې دی، دویم حرم شریف. دا دواړه ځایونه د اسمان نه اوس هم پړقېږي. د الله تبارک وتعالی مونږ ته دا کور راکړی دی، د دې احترام پکار دی. هغه احترام دا چې کله بیت الله ته ورشئ هلته کې د الله عبادت کوئ، هلته کې فوټوان واخل، هلته کې چې کوم دی فلمونه جوړول، هلته کې د الله نافرمانیانې کول، د هغې نه ځان بچ کول پکار دي. جګړې کول، غلاګانې کول، بل ته نقصان رسول، بل ته تکلیف کول، هلته کې بیا غیبت کول، د هغې نه اجتناب کول پکار دي. هغې احترام پکار دی څنګه چې نبي علیه السلام او چې کله د دو د تعظیم پرېښودو نو بیا به دو الله تبارک وتعالی هلاکوي. الله دې مونږ له سمج نصیب کړي او الله دې بیت الله عظمت او محبت زموږ په زړونو کې واچوي. او څنګه چې د هغې عظمت او محبت او احترام ضرورت دی، الله دې هغه شان د هغې عاشقان مونږ جوړ کړي. څنګه چې زموږ بزرګان بار بار هلته کې ځي، الله دې مونږ هم د بار بار تلو توفیق راکړي. الله زموږ د وړو باندې مشرانو باندې ټولو باندې خپل د کور دیدار وکړي، بار بار وکړي. او ډېر خلق داسې چې هغو په خپله خو نشي تللی، لکه الله والا خوب کې بوزي، لاړ شي د حرم شریف کې وګرځي واپس راځي. دنیا کې ولا الله مال نه دی ورکړی، لیکن ډېر داسې کسان ډېر ما کتلي دي مونږ خواته راځي چې هغو خوب کې بار بار د خانه کعبه ویني، لاړ شي طواف وکړي، دنده پکې منځونه وکړي او بیا راځي. که دا زیات نه الله دې په خوب کې ومني، د خپل د کور هغه دا بهترین خوبونه وي. الله دې ومني خوب کې طواف وکړي، خوب کې ومني چې کوم دی عمرې وکړي، خوب کې هم الله تبارک وتعالی مونږ حجونه وکړي او په ویښه باندې هم. او الله د دې کور عظمت، د دې کور عظمت چې کوم دی هغه د الله د وجې نه دی او د نبی علیه الصلاة والسلام د وجې نه دی. نو چې د الله محبت په زړه کې وي، د نبی علیه الصلاة والسلام محبت په زړه کې وي، نو یقینا بیا به د مسجد حرام محبت هم وي او یقینا بیا به د کعبې محبت هم وي. دغه وجه زموږ بزرګان چې کله هلته کې تلل نو هغو به هلته کې بیا څه کول، بیا به له خپله به ګرځېدل چې دې ځای کې د نبي کریم صلی الله علیه وسلم قدمونه لګېدلي دي. په دې ځای کې موږ خبرو سره څنګه وګرځو؟ الله دې موږ ته هغه محبت، هغه عشق نصیب کړي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین.